Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear Ujjato Grano Khatunko. The Tolu Nawal Kho. Tashu Tolu Ta. Khatunko Ta. Tiyar Shwe Akhtar Chede Da. Dear Dear Mubarak Shah. Agar Chede Load Shedding Poja Bandi. Ya the Kam Voltage Poja Bandi. Balki Zaba Dawam Chede Bijlai De Nishtwali Poja Bandi. The Subay Patolu Brakho Ke. Patolu Alako Ke. چې کوم په مشکل سره هغه اختر چې دی په کوم شکل باندې تیر شوی دی زما خیالدار چې هغه زمونږ استاد د ټولو پر وړاندې ده او دا ډیره زیاته د افسوس خبره ده چې په دې وخت کې زمونږ صوبه چې ده د یو ډیر لوی مشکل سره مخ ته او د شوبې هر کونه که موږ دا ووایو چې کلی په کلی احتجاج روان دی یا د احتجاج تیارې روان دی نو دا به غلطه ځکه نه چې موږ وینو چې په هر کونه کې که د هرې شوبې سره تعلق خلک ساتي خو خلک چې دی هغه د بجلی د نشتوالي په وجه باندې د کم ولټیج په وجه باندې او د بې وخته او د ناروا لوډ شیډنګ په وجه باندې ولس ته یو ډېر لوی مشکل چې دی هغه رامخامخ دی بیا بیا موږ د اسمبلی په فلور باندې یا د اسمبلی په فورم باندې یا چې چیف فیسکو سره په دې صوبه کې د ممبرانو چې کوم ملاقاتونه کیږي یا کوم اجلاسونه کیږي نو دغه ټول مشکل هغوی پخپل هم ویني او ظاهره خبره ده د منتخبو ممبرانو په حیث باندې یا د عوامي نیشنل پارټۍ د ګوند په حیث باندې دا زموږ ذمهداري ده چې د خپل اولس د دې بجلی د لوډ شیډنګ یا د بجلی چې دا کوم مشکل دی په هر فورم باندې موږ لګیا یو او دغه مشکل چې دی هغه هم بیانو او بیا د دې حل څه په کار دی هغه هم وړاندې کوو زموږ ټولې صوبې ولس ته دا پته ده چې موږ شپږ زره میګاواټه بجلی دا موږ پیدا کوو زموږ صوبه چې ده څه د پاسه شپږ زره میګاواټه بجلی موږ پیدا کوو او دا د اوبو نه دا بجلی پیدا کیږي او دا اوسطاً پاو باندې په یو روپۍ باندې یونټ چې دی دا زموږ صوبه کې د اوبو نه بشمولی توربیله ډیم بشمولی ورسک ډیم بشمولی ملکنتری بشمولی رانیال یا واړه لوی څوره چې زموږ د بجلی پیداواري یونټ دی د اوبو نه نو اوسطاً دا بجلی موږ پاو باندې په یو روپۍ بجلی موږ پیدا کوو بیا لویه بدقسمتي دا ده چې پنځه سوه نیم سوه ارب روپۍ زمونږه د بجلی چې کومه خالص منافع ده دا هم دوه کاله وشو زمونږ مرکزی حکومت چې دی ظاهره خبره دا خو زمونږ استاد د ټولو په علم کې ده چې په دې صوبه کې د کومې پاټۍ حکومت دی هم د دې پاټۍ په مرکز کې هم حکومت دی دغه هم موږ ته د بجلی خالص منافع چې ده دغه هم موږ ته نه ملاویږي زمونږ د صوبې سوره ترانسمیشن لاینز چې دي هغه دوره زاړه دي هغه دوره بوسیده دي چې هغه لوډ برداشت کوي نه فیلډری چې دي هغه ټریپ کیږي د ګریسټیشنو کمی دی په هر کلي کې په هر محله کې د کم ولټیج په وجه باندې د بې وخته د بجلی د تلو راتلو په وجه باندې که یو طرف ته ترانسفارمر سوځي نو بل طرف ته په کورونو کې په عامو کورونو کې چې د بجلی کم آلات دي دا که ټلویزیون دی دا که فریج دی دا که پکې دی دا که اے سی دی دا که استری ده یا د بجلی سره متعلقه چې سوره په کورونو کې دغه ضروریات دي یا دغه زموږ چې کم د بجلی آلات دي هغه هم ورسره سوځي اوس دا دوره لوی مشکل چې دی بیا بیا موږ د مرکزی حکومت نه دا مطالبه کوو او په دې مسله باندې هیڅوک د سکورینګ کوشش نه کوي ځکه چې زما دا خیال دی چې موږ ټول که د هرې پاټۍ سره تعلق ساتو خو موږ د ولس دا مشکل په خپلو سترګو وینو بیا ظاهره خبره ده عوام دوره بلوه شي په عوامو کې دوره اضطراب پیدا شي دوره اشتعال پیدا شي چې هغوی منتخبو ممبرانو ته هم کنځل کوي هغوی حکومتونو ته هم کنځل کوي او اړې ګړې جوړ شي او خلک یو بل سره په جګړو شي مرکزی حکومت ته یا په مرکزی حکومت کې چې زمونږ د صوبې
The PTI سورہ سینیٹرز دی سورہ ایم این ایز دی وپاکی وزیران دی یا پا وپاکی محکموں کے پا منصب ناس دی یا صوبائی حکومت دی دا دو کالو نمانگ پا صوبائی سملائی کی اغیط دا ریکویسٹ کو دا درخواست وطا کو چی مہربانی ہو کئی دا سی سی آئی فورم تا سر دی آئینی دارا دا پاگی کے دا خپل مشکل چی دے دا تا سورا پورتا کئی مرکزی کابینہ کے دا مشکل تا سورا پورتا کئی او ظاہر خبر دا منگ پاگی الزام نلگو چی غیب دا خبری را پورتا کئی نا خود تر اوسا پوری ٹوس او عملی حل چی دے اگلوان دی رانگی پا دے آل کے بیا منگوینو دا اولیس مشکل چی دے گا دا بجلائی کمی دے دا بجلائی نشتوال دے کم ولٹیج دے ناروال لوڈ شیڈنگ دے دکی میں ذکر چی مامو کو زما خیال دار چی دا پروگرام سوک موری نوار سڑے پا دی خبر باندے پویا دے پکار دار چی مرکزی حکومت دا دی ایلار او دی ایمندار پا مد کی با پس کو تا زمانگ صوبے تا سالانہ پاربون روپے فنڈ ملاوے دو دو کالو شو چی دفتر و سر رابطے کئے تو زمان خیال دارے چی دا غید حال نخو اولیس پا خپل زکا خبر دے چی پار کلی کی روزانہ ٹرانسفرمری سوزی یا خلق پا چندو جوڑی او یا پا سوالونو پا مینتونو او دا آغر از ما دا خبر اوکر چی دا یو ٹرانسفرمر نبیا دا حالت جوڑ شوی دے چی یو ٹرانسفرمر کلی تراشی نو تب وای چی نوی ناوی کلی ترالا یو وی زمان بورڈ با پی لگی بل وی زمان بورڈ با پی لگی یو وی مار آلو بل وی مار آلو زمان غرض داد چی عوامی نیشنل پارٹی منگ لگی آیو منگ دا دید پار خبر کو خو زمان پا دی ویڈیو کی طول پختنو تا دا دی صوبے طول باشندگانو تا دا کپ دی صوبہ کی دی او کپ باہر دنیا کی دی چی پا سوشل میڈیا باندے دا سیاسی وابستگائی نا بالاتر دا چی زمان کم حق تے زمان چی کم پیداوار دے داغی دے استعمال حق داغی دے خالص منافع دا مدن حق او بیا دے بجلی ریٹ دا ٹولی دا سی خبری دی چی دا ہر بشر لکول پکار دی اس کو آسان کار دے سوشل میڈیا دا من دا گنو چی دا کامی خیگڑا دا دا کامی خیگڑا دا چی زمان دے ٹولی صوبے ٹول اولس که دا چا پا کور هر جنده لگه دلی دا که سوک دا هر شبه سر تعلق ساتی که سوک هر جبه وی دا زمان حق ته دا زمان آینی حق ته چه من دا خپل دی آینی حق دا پارا دا سیاسی وابستگای نا بالاتر دا شبه دا دی آینی حق دا پارا آواز پور تکو چه دا مشکل چه دا دا دیر زمانی نرا روان ده دا دیر زمانی نرا روان ده دا مشکل موجود ده ده دغی مشکل پا وجبانی خو که یو طرف تا منگو گرو پا کور که عام استعمال او با دو رک بیجلی نرازی چی خلق موٹرو لگئی زان تا پی ڈگای ڈک کی او دو سلیر گینٹی پی گزارو شی پا اخترون که خو وقی طول خلقو ورطاو خلی دو رک بدترین گرمائی که حقیقت داده چی یو طرف تا خدا استعمال ده ده کورونو خدا هم زمنگا استاسو ده طول پختنو زمداری ده چی دا دی کم ولٹیج پوجا دا بیشتای بجلی دا نشتوالی پوجا باندی دا چی کم ٹرانسمیشن لائنز زاڑی دی سلورنیم زر کارخانی زمنگا باندی دی سلورنیم زر کارخانی زمنگا باندی دی زپا دی خبر پوئی گما چی عام اولیس بدا خبر کئی چی منگ تا فوری ریلیپ پکار دی خوبائید چی منگ طول اولیس پا دی خبر پوئی شو چی فوری ریلیپ پا ہر کونکی علا ممکن دی چی کم مین لائن دی چی اگه که غی بجلی را پریدی نو غا ٹریپ کی گی تر سو پوری چی ٹرانسمیشن لائن زارو نویشیوی نی او دا دی فنڈ هر کال پرو تی دیر دا افسوس خبر دا لہذا دا دی صوبی چی کم خلق پا مرکزی حکومت که دا غی ذمہ داری دا دا بوج یواز من پا غیم نارو منگ اپوزیشن اگیس طرح پا دی مشکل کی بلکل اگا پا اگا اولاریو پا دی منگ سکورنگم کون لگوارو
خدا مونږ ویل غواړو چې زمونږ دې سبيله آئینی حق آئین ولا ور کړی دی د پاکستان دستور ولا ور کړی دی نو مونږ غیته دا خبره وکړو بلکې دا خبره ورته کوو چې کومه پارٹی په حکومت کې دا یا کومه پارٹی چې په حکومتونو کې دا چې هغه دې مهرباني وکړي او هغه دې پهلو کې مونږ خو بیا بیا په اسمبلی کې غیتا دا خواست وکړو چې راځي چې د ټولې صوبې د مشرانو که پارلیماني مشران ورته تاسو وایئ که سیاسي مشران ورته وایئ چې دغه یوه جرګه وکړو او دغه جرګه لاړ شو مرکزي حکومت سره کینو چې هغوی ته دا خبره وکړو چې هو دا آئین ماله دا حق راکړی دی او دا اختیار یې ماله راکړی دی شپږ زره میګاواټه بجلی مونږ پیدا کوو درې زره زمونږ ضرورت دی زمونږ ټرانسمیشن لاینز دوره زاړه دي چې اوله سوه میګاواټه بجلی هغوی مونږ له راکوي او هغه اوله سوه میګاواټه بجلی هم زمونږ ګریسټیشن او فیډر یې نشي برداشت کولی ځکه چې ټرانسمیشن لاینز چې دي هغه زاړه دي نو په دې کې هیڅ سیاسي سکورنګ نشته خو دا د دوی ذمهداري ده چې دوی د خپل وزیر اعظم نه تپوس وکړي چې په یوه روپۍ یونټ بجلی مونږ پیدا کوو راکوئ خو تاسو مونږ لپاره اتلس دا د پاکستان په کوم قانون کې ده آیا دا په کومه ضابطه کې ده مونږ خو د دې نه یو ذموار چې پنجاب او یا په بل ځای کې د کوئلې نه بجلی پیدا کیږي هغه ګرانه پیدا کیږي یا د بل سورس نه دا اوبو نه علاوه بجلی پیدا کیږي مونږ دا غیم نه یو ذموار په کار دا ده چې مونږ پښتنو له دا بجلی راکی دې باندې زمونږ حق دی دا آئین مونږ له راکړی دی دا مونږ له په خپل ریټ راکی دا ټرانسمیشن لاین زمونږه نوی کی نوی فیډرې جوړې کی نوی ګریس سټیشنې جوړې کی او مهرباني وکړي چې دا صوبې خلک چې دی دا بالکل نور دې ته تیار دی دا بالکل دې خبرې ته تیار دی چې دا ټول اولس با کدار چا پلاش کې هر اجنډې خود دې صوبې چې کوم آئینی حق دی دا اولس چې دی دا به د خپل دې آئینی حق د حصول لپاره او د حاصلولو لپاره به دا راوځي بالکل دا عوامي نیشنل پارټۍ ټولو تنظیمونو ته هم دا خواست دی چې پورم نا ځکه چې یو مشکل خو دا دی زمونږ په دې صوبه کې چې بجلی نشته خدای مکا په منځ کې که د ټولو پاټو خلک دی د ټولو پاټو خلک دی د دې مشکل یا دې مسلې د حل کولو په اړه کې یو بل سره مونږ وننخلو او چې د کوم مقصد دپاره زمونږ جدوجهد دی خدای مکه چې هغه مقصد فوت نشي او ټول د یووالي او د ورورولۍ مظاهره وکړو او ټول ځوانان زما به ټولو ځوانانو ته دا خواست دي چې د صوبې د دې حق دپاره چونکې دا ډېره یو برننګ ایشو ده دا ډېره یو لویه ایشو ده ځکه چې ډېر سخته ګرمي ده ډېره زیاته سخته ګرمي ده خلکو ته ډېر لوی مشکل دی حقیقت دا دی چې مونږ هم ستاسو د منتخبو ممبرانو په حیث باندې یو وخت داسې نه دی چې د خلکو سره زمونږ رابطه نه یا د خلکو مونږ سره رابطه نه خو دا هم زمونږ ذمهداري ده چې دا مشکل کوم ځای کې دی او دا مشکل به حل کیږي څنګه دا هم د نمایندګۍ او د هغه ممبرۍ ذمهدارۍ کې راځي چې مونږ د خپل اولس ته دا خبره وړاندې کیدو او دا دې مونږ د هغوی په مخ کې کیدو مونږ به بیا بیا حکومت ته دا خواست کوو بیا بیا به حکومت ته دا خواست کوو چې مهرباني وکړي ما زه په دې نشم ویلی چې په دې ټول ټرانسمیشن لاینز باندې به سوره خرچه راځي خو په کار خو دا چې په یو سیزن کې د صوبې یوه برخه کم از کم دغه ټرانسمیشن لاینز چې دي چې دا خو نوي شي که نه مونږ هم په دې پوهیږو چې دا کار په یو ورځ کې نه کیږي نه دا په یوه هفته کې کیږي نه دا ټول کار په یو ځل کې کیږي خو مهرباني دي وکړي څنګه چې دوه کاله مخکې یو سیستم روان وګوره په دې مونږ هم پوهیږو چې رس ته رضا د بجلی استعمال چې دی هغه سیوا کیږي چې رز اړیږي نو هغه زاړه ټرانسمیشن لاینز چې دی هغه نور خرابیږي نو هغه بیا کم لوډ برداشت کوي نو هغه مشکل چې دی هغه کې رس ته رضا اضافه کیږي لہذا دا حکومت که مشوره ګڼي دا که درخواست ګڼي دا که د ولس فریاد ګڼي دا که د ولس آواز ګڼي دا چې حکومت هر څه ګڼي په کاردار چې ډېر پسنجیدګۍ سره په دې مشکل باندې حکومت غور شروع کی او عملی فوری هنګامي چې د کوم ځای نه هم شروع کول شي چې د هغې ځای نه شروع کړي ګوره په دې صوبې کې داسې برخې دي چې د تېرې یوې میاشتې نه خلکو بجلی نه ده لیدلې
पर 24 घंटों के 18 घंटे बिजली बिना बाकी दो घंटे या सलूर घंटे के बिजली राजी दागे वोल्टेज दो रकम दे चम मोबाइल ने चार्ज कई अब पखे ने चले। लिहाजा हुकूमतों ने दी मेहरबानी हो कि चे तो कोरोना वबा शुक्र अलहमदुल्ला डेरा पशा शवेदा टोल कारू नदी पशा की औदा दे बिजला चकम मुश्किल दे मेहरबानी दी कि चखपल वजीर आजम साहब दे पदी खबर मजबूर की प कौमी इसम्बला के दे जाहिर खबर अदा वापडा चिदा या बिजली चिदा दा दे विफाक महकमा दा द दी सूबे द पी टी आई के सोरे एम एन एस दी और सोरे मिनिस्टर्स दी दी सूबे पकारदार जगह د دې سوبې د نورو پاټو ایم ان ایز له هم دعوت ورکی او په هغه قومي اسمبلی کې پرزور قرارداد پاس کی چې کومه صوبه ټول پاکستان لا د اوبو نه ارزانه بجلی ورکوي په هغې صوبه کې تیاری دي د هغې صوبې خلک په جړا جاړي نو زما به په قومي اسمبلی کې د پی ټی آی ټولو ایم ان ایز ته دا خواست دي دا به مې ورته درخواست دي چې هغوی دې فهل وکړي د دې صوبې د نورو پاټو ایم ان ایز له دې هم دعوت ورکړي او مشترکه قرارداد دې راوړي او مرکزی حکومت ته په دې مجبوره کړي چې په هنګامي فوري توګه باندې زموږ دا چې کوم مشکل دی دغه مشکل ختمولو دپاره دې کار شروع کړي. بهرحال دا په دې شکل باندې زموږ د ټولو ذمه داري ده چې کوم پښتانه په ټویټر باندې یي کوم په سوشل میډیا باندې یي په ځای د دې چې یو بل پسې خبرې وکړو په کار دا ده چې دا کوم زموږ آئینی حق دی موږ ټول د دې آئینی حق دپاره خبره وکړو. نو زما خیال دا دی انشاءالله چې دا ایم ان ایز او دا مرکزی حکومت او دا صوبایي حکومت او دا ټول سیاسي ګوندونه چې موږ راپاسو نو امید درب لرم انشاءالله چې زموږ دا مشکل چې دی دا به د ټول عمر دپاره ختم شي او دا زمنګا چې کوم د بجلی حق ته دا حق چې دا ومنتا ملاو شي نو دا عوامي نیشنل پټای کارکونان او تا او د داران او تا صاحب رائے مشران او تا د ځیلی تنظیمون او تا د هرې شوبې سره تعلق لرونکو خلکو تا هغه ته به می خصوصي خواستي چې مهرباني وکاو او بالکل دا ټرین بچلو چې دا زمنګا کوم حق ته چې دا مونږ ته ملاو شي. ستاسو ټولو ډیره زیاته مهرباني او ډیره زیاته شکریہ.